قامت به دومره لوړ دیوي چې غر ته رسي. سپوږمۍ که هر څومره ښایسته شي کله لمر ته رسي، او دا هم دروغه په تپوس تپوس به ورسېږي. دا هم دروغه په تپوس تپوس به ورسېږي او په پېښور مین په خپله پېښور ته رسي. سلامونه نیکی هیلی او پیرزونې مې ومنئ. مسافرو، مینوالو، اورېدونکو، زه یم ستاسو ورور، ستاسو کوربه، ستاسو دوست تبسم ممن، او د نور کله په شان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. مسافرو، نن راسره زما تر څنګه یو ادبي ستوری موجود دی چې دغه یو ځوانو جذبو د ځوانو حوصلو خاوند دی، نعمت الله نعمت. راځو د دوی طرف ته چې دوی موږ سره لنډه او مختصره جنګلو شامل کړي. نعمت الله نعمت صاحب، زه زما نوم نعمت الله نعمت، د سنګر کلي اوسیدونکی یم او د سنګر ادبي ټولنې سره تعلق لرم او دلته سنګر کلي اوسیدونکی یم. نعمت صاحب، تاسو ادبي لیک د کم وخت نه شروع کړی دی؟ لنډ او مختصر راته په دغې رڼا واچوئ، او څومره په کمو کمو اصنافو باندې هم لیکل کړي دي؟ په غزل هم لیکل کړي، په چاربیت هم لیکل کړي، په ټپه هم لیکل کړي، نو دغه را سره شامل کړي. یاره شاعرۍ سه شوق و مې د مخکې نه و، بیا داسې 2009-08 نه دینه دې خوا داسې غزلې چاربیتې او روبیانې داسې مې ډېر هر څه دغه کړي دي، خو داسې ویلې نه دي. اوس داسې رنځو یو نیم وي. مسافر دا پروګرام اوري او دا پروګرام ګوري، نو منګه دا هغه اوریدونکو د ټولو نه دا تمه لرو چې انشاءالله ولزیز د نور کله په شان به دغه شان پروګرامونه تاسو ګورئ. هغې کې زموږ مقصد او مطلب دای چې تاسو د دغه شان شاعرانو سره مرستې وکړئ، د دغه شان شاعرانو حوصله افزایي وکړئ. د دوی کتاب تیار دی، نو د دغه سره د کتاب د چاپ کولو مرستې وکړئ. منګ راځو مینوالو د هاغلی نعمت الله نعمت صاحب طرف ته چې دوی منګ سره یو غزل شامل کړي. د غزل نمخ کې یو دوه شعر دی، وی خدای دی ګل کړي پانی پانی چې بلبل خفه کوي. خدای دی ګل کړي پانی پانی چې بلبل خفه کوي، او خدای دی هغه په خفګان کې چې څوک بل خفه کوي. واه واه، ډیر خدای به وای. وی خدای دی ګل کړي پانی پانی چې بلبل خفه کوي، او خدای دی هغه په خفګان کې چې څوک بل خفه کوي. او ګلونه زما د لاس وي اوربل کی تار پتار کړو، ګلونه زما د لاس وي اوربل کی تار پتار کړو، خفه دی هغه څوک چې اوربل خفه کوي. او غزل یې مطلب دی وي ارشاد دو وجود، وی دو وجود ټول درد می قلار شو او زړه لا غسیږي. دو وجود ټول درد می قلار شو زړه لا غسیږي، په ځان می ټول اختیار اختیار شو زړه لا غسیږي. ډیر ښه ډیر ښه، دا بیا وایا. وی دو وجود ټول درد می قلار شو زړه لا غسیږي، په ځان می ټول اختیار اختیار شو زړه لا غسیږي. زما د زړه سره هر وخت په دې جنگ یو، په دغه ډیر خلک انصار شو زړه لا غسیږي. واه ډیر ښه. خواری بس به می شیا سینه چه خوار شمزو، خواری بس به می شیا سینه چه خوار شمزو، په دغه ډیر نادان خيار شو زړه لا غسیږي. واه ډیر ښه ډیر ښه. او نعمت دا دنیا بس تک څوک زړه ورکوي. نعمت دا دنیا بس تک څوک زړه ورکوي، او په دې ته خه خلک انکار شو زړه لا غسیږي. واه نعمت صاحب، واه ډیر ښه سوچ، ډیر ښه شاعری. نعمت صاحب، نور شاعرونه چې هغه تاسو په ذهن کې راځي کم غزلی هغه موږ سره شامل کړئ. رومانی شه دی ارشاد رایات وی وخ لگ دی او من سا ټیم لگ دی وی الا د وجود په درد خبر بشي، الا د وجود په درد خبر، الا د وجود په درد خبر بشي، او کله چې دا واس تر جانان نه رسي. واه واه، اوس د غمونه په خپل سر بشي، او کله چې د درد ته درمان نه رسي. واه ډیر وای، د چانه خپه شوی وای، د چانه خپه شوی، او خپل کې د دواړو خفګان نه رسي. واه ډیر خدا به وای، وای د چانه، د چانه خپه شوی، او خپل کې د دواړو خفګان نه رسي. او لری د بلې شازان مو وای، لری د بلې شازان مو وای، او څنګه به دې چرک ته تاوان نه رسي. او مو وای چې زم در نو سبب شي. واه مو وای چې زم در نو سبب شي، او خیر چې پکې نه وي انسان نه رسي. واه ډیر خسته سو، دا نعمت په حق دې خپنش، دا نعمت په حق دې خپنه شي، او زکه یی غزل ته نقصان نه رس. واه ډیر ښه، دا نعمت په حق دې خپنه شي، زکه یی غزل ته نقصان نه رس. یا په وک ورک لار تا په سر روان، لکه مړ وجود په صاف سر روان. واه واه ډیر ښه، ډیر ښه. وی تواب دل کوسی کو زمزم دل منګیس کو جانا نستا د مین عبادت باندې ژوند دی. واه او یار وجود ټول دن می قلار شو زړه لا غسیږي، په ځان می ټول اختیار اختیار شو زړه لا غسیږي. مهیروی د هر زیرت پورز لس بجی د مومن نیوز د فیجنا ادبی پروگرام ادبی ستوری
چې په دې کې به یو شاعر وي چې د هغه په فن او شخصیت به خبرې کیږي او د هغه نه به خواږه خواږه شعرونه اورو. د کوربا تبسم مومن سره شامل کوي دا مسافر تاسو ګوري په دې سکڼي سکڼي ماښام کې یو غزل دی رومانی وی خیر دی خیر دی نه پوهېږي لا وړه ده خیر دی خیر دی نه پوهېږي لا وړه ده او دا چې ورځ په ورځ زیړېږي لا وړه ده او دا د قسته په دې لاره چې اوس نه ځي دا د قسته په دې لاره چې اوس نه ځي او دا په لاره چې نه ودرېږي لا وړه ده او دا د لور هزار وخلې پلار چې ګرځي دا د لور هزار وخلې پلار چې ګرځي او دا په مور چې خفه کېږي لا وړه ده او نن یې ویلې خدای دې خیر راته راپېښ کړي نن یې ویلې خدای دې خیر راته راپېښ کړي او د نعمت سره جړېږي لا وړه ده او یو روبۍ رایاده شوه یو لنډه شان روبۍ بلکل دا روبۍ ضرور ځکه شامل کوي چې دا پخوانی صنف دی او روبۍ دا بیخي د په دې وخت کې ختمه شوې ده او زه نعمت صاحب دا د فخر خبره ده چې نعمت صاحب روبۍ مړي کړي نو راځو د نعمت صاحب طرف ته روبۍ مرسته شامل کړي نو وي ستا د نه راتلو چې مینن غم وکړو ستا د نه راتلو چې مینن غم وکړو پوخ چې مې د زړه سره قسم وکړو واه زړه او سترګې دواړه مې رضا کړل زړه او سترګو دواړو را سم وکړو واه ډېر ښه سترګې په جړا شي او نم ښکته شي او ننګ په خپل ګرېوان چې راته نم وکړو واه ډېر نو زه نعمت په تلو تلو ورته ګورم او کله چې اواز مې خپل سنم وکړو واه ډېر ښه پتلوتلو ورته ګورم کله چې اواز مې خپل سنم وکړو مسافرو په دې سکڼي سکڼي ماښام کې زه تبسم مومن د خپل میلمه نعمت الله نعمت صاحب سره د بل پروګرامه پورې غواړم اجازه د الله په امان.